ګرانو مینوالو کتونکو ز کرن خانیما او تاسو ته معلومه چې په یوټیوب باندې دا حجی صاحب اسلم د لالونه په نوم باندې چینل دی په دې چینل کې چونکی چینل خو زموږ د ټولو هنرمندانو یا د شاعرانو یا د موسیقارانو شته خو په دې چینل کې خاصیت دا ده چې په دې کې به تاسو ته د پښتو ادب یا د پښتو هنر سره تړلې هغه سیرې د هغو د ژوند او د جواک حال معلومیږي کم چې به قوي کم چې به دقیقي اوس دغه کتاب پښتو فلمونه تاریخ تحقیق او تنقید په دې کې حجی صاحب دا اوس ما له ملاو شو حجی صاحب په دې کې بلا کار کړی دی او حجی صاحب له خدای پاک ډیر زیات لوی عمر ورکي مونږ په کار ته چې خپل ژوندي مشران او اتلان ونازو حجی صاحب د آواز د دنیا دپاره هم کار کړی د آواز په کلچرې خبره کړې ده د میوزیک په جوړولو باندې خبره کړې ده د دې په ارزښت خبره کړې ده هغه هم د تیر هیر آوازونو په نوم باندې کتاب موجود دی دا کتاب یې د فلمونو دپاره د پښتو کې چې کوم فلمونه جوړ شوي دي کم پکې خلکو خوښ کړي دي کم پکې نیمګړی پاتې دي کم اولنی دی چا چا پکې کار کړی دی سره د عکسونو سره د هغو د تاریخ د هغو د پیژنګلوي هغه ټولې خبرې پکې حجی صاحب راغونډې کړې دي زه باوري مستاسو به خوښ شي او د حجی صاحب کار ته د حجی صاحب زیارت ته سلام کوم خدای دې وله لوی عمر ورکړي چې دوی نور کار هم پښتو له ورکړي او تاسو کتونکو ته هم خواست کوم چې دغه چینل خوښ کړئ د ځان سره زما امید دی چې تاسو به خپل ادبي یا فلمي یا هنري تنده په دغه چینل کې خړوبه کړئ ډېره زیاته مننه کوو دا ګرانو مینوالو کتونکو زه کرن خانیما او تاسو ته به معلومه چې په یوټیوب باندې دا حجی صاحب اسلم د لالونه په نوم باندې چینل دی په دې چینل کې چونکی چینل خو زموږ د ټولو هنرمندانو یا د شاعرانو یا د موسیقارانو شته خو په دې چینل کې خاصیت دا ده چې په دې کې به تاسو ته د پښتو ادب یا د پښتو هنر سره تړلې هغه سیرې د هغو د ژوند او د جواک حال معلومیږي کم چې به قوي کم چې به دقیقي اوس دغه کتاب پښتو فلمونه تاریخ تحقیق او تنقید په دې کې حجی صاحب دا اوس ما له ملاو شو حجی صاحب په دې کې بلا کار کړی دی او حجی صاحب له خدای پاک ډیر زیات لوی عمر ورکي مونږ په کار ته چې خپل ژوندي مشران او اتلان ونازو حجی صاحب د آواز د دنیا دپاره هم کار کړی د آواز په کلچرې خبره کړې ده د میوزیک په جوړولو باندې خبره کړې ده د دې په ارزښت خبره کړې ده هغه هم د تیر هیر آوازونو په نوم باندې کتاب موجود دی دا کتاب یې د فلمونو دپاره د پښتو کې چې کوم فلمونه جوړ شوي دي کم پکې خلکو خوښ کړي دي کم پکې نیمګړی پاتې دي کم اولنی دی چا چا پکې کار کړی دی سره د عکسونو سره د هغو د تاریخ د هغو د پیژنګلوي هغه ټولې خبرې پکې حجی صاحب راغونډې کړې دي زه باوري مستاسو به خوښ شي او د حجی صاحب کار ته د حجی صاحب زیارت ته سلام کوم خدای دې وله لوی عمر ورکي چې دوی نور کار هم پښتو له ورکي او تاسو کتونکو ته هم خواست کوم چې دغه چینل خوښ کړئ د ځان سره زما امید دی چې تاسو به خپل ادبي یا فلمي یا هنري تنده په دغه چینل کې خړوبه کړئ ډېره زیاته مننه کوو دا